بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه درنښت او نیکې پیرزوینې ټولو دوستانو ته. هیله د ټول به ښه اوسئ درنو دوستانو. د ورډپریس لړۍ پیلو او د ورډپریس په دغه لړۍ کې به تاسو ته د ویب سایټ جوړېدنې په اړه باندې مختلف ویډیوګانې ولرو. ورډپریس څه شی دی؟ ورډپریس څنګه کار کوي؟ د ورډپریس هغه لومړني معلومات مو تاسو ته چمتو کړي. راځئ اول دا ګورو سره، له هغې نه وروسته بیا عملي کار ته راځو او تاسو به د دغې ویډیوګانو او د دې لړۍ په کتلو سره وتوانیږئ چې ویب سایټ جوړ کړئ. ورډپریس سټپ بای سټپ یا تاسو ته له لومړیو شروع کوو او تر ویب سایټ لیوله به یې رسو. ویب سایټونه مختلف ډولونه بیا جوړیږي او کوشش کوو چې تاسو ته مختلف ډول ویب سایټونه هم وښایو چې څنګه یې جوړ کړئ. ورډپریس چې دی دې ته کنټینټ منیجمنټ سیسټم ویل کیږي او په دې کې عمده موږ دا کولی شو چې موږ یو ویب سایټ ځان ته برابر کړو او په هغې ویب سایټ کې د معلوماتو تغییر راولو. کوم معلومات چې موږ په ویب سایټ کې اچولي دي او په ویب سایټ کې ویډیوګانې واچو، ویب سایټ کې پوسټونه وکړو، ویب سایټ کې خپل معلومات واچو. د دې لپاره موږ ورډپریس استعمالوو. نو د ورډپریس په څیر موږ جمله او ډروپال ځینې نور کنټینټ منیجمنټ سیسټم هم لرو چې په هغې کې هم دغسې ویب سایټونه جوړېدلی شي او جوړوی شو. نو دا فری دي ستاسو لپاره، کولی شئ چې د دې په استفادې سره تاسو فری ویب سایټونه جوړ کړئ. ورډپریس خپله په څه شی دی؟ دا یو اوپن سورس سافټویر دی یا اوپن سورس سی ایم ایس دی چې په پی ایچ پی لینګویج کې په پی ایچ پی ژبه کې جوړ شوی دی او ډیټابیس ورسره د مای اس کیو ایل ډیټابیس استفاده کیږي. د دې یو ځانګړی سټرکچر دی چې یا ځانګړی ساختمان د دې لپاره جوړ شوی چې په هغې کې تیمز باید ولري، پلګین باید ولري او ځینې نور هغه لومړني معلومات باید ولري یو سایټ چې په ورډپریس کې جوړیږي. نو دا به موږ تاسو ته عملي هم وښیو چې ورډپریس کې ویب سایټ څنګه جوړیږي، کوم فایلونه پکې جوړیږي، کوم فایلونه د څه لپاره استفاده کیږي. دا سټپ بای سټپ تاسو ته ښیو. ورډپریس کې موږ پیجز ډیزاین کولی شو. تاسو په ویب سایټ کې لیدلی چې د هوم یو پاڼه ورپسې اباوټ از بل پیجي، ګیلري بل پیجي، میژنیبلي، ویژنیبلي، مختلف پیجونه پکې جوړولی شو او پوسټونه کولی شو په هر پیج کې چې موږ وغواړو هره کیټګري کې بېلابېلې برخو ته کټګریانې وایي، نو په هغې کې کولی شو چې موږ بېل پوسټونه وکړو. ټیګز پکې کولی شو چې فرضاً یو لیکنه کې چې چا اړوند دي د لوبغاړو په اړه کوي، د هغه لوبغاړي نوم ټیګ کېدلی شي. کمنټونه زموږ په دغې پوسټونو باندې کېدلی شي. ډاکومنټس موږ اپلوډ کولی شو او عکسونه، نور فایلونه همدا ډول کوم یوزران چې دي یا استفاده کوونکي چې دي هغه پکې زیاتولی، کمولی، هغوی ته رول ورکولی شو. تیمز مهمه خبره ده، دې باندې به لږ ډیټیلز کې وغږیږو. ویجټس چې دي، ویجټس په سایډ بار کې د مختلفو کارونو لپاره استفاده کیږي. پلګینز هم د یو ځانګړي کار لپاره برابر شوي چې هماغه کار تاسو ته ترسره کوي. تاسو ته بیا په عمل کې هم ښیو چې څه ډول پلګین استفاده کیږي او د کم کار لپاره جوړ شوي. ورډپریس تیمونه د هر سایټ لپاره هغه سټرکچر دی یا هغه جوړښت دی چې سایټ په کم شکل جوړیږي، نو تیم سره په استفادې موږ په اسانۍ سره هغه سایټ جوړولی شو. مثال یې تاسو ته دغه دوه سایټونه ما مخکې تر مخکې خلاص کړي. یو دا ویب سایټ دی، د یو اس ډي ال آر ادارې دی. په دې کې دلته لوګو ده، دې ځای کې مینیو لري، سلایډر دی، دې کې عکسونه بدلیږي. پسې دغه ساحه د لنډو معلوماتو لپاره ده. ټریننګز، پلاننګ، پروټیکشن، دغه درې برخې دي چې دوی پکې کار کوي. ویژن اینډ ابجیکټیوز دي، دلته ورسره یو عکس دی او دلته د خپل ایکسپیرینس په اړه یا هغه تجربې په اړه باندې معلومات دي.
دا هغه پروژې دي چې دوی کړي دي. دلته یې نوم لیکل شوی او لاندې فوټر کې نور څه نشته. دغه پاس سر کې صرف ایمیل ادرس او د اړیکې شمیره ده. دا یو ډول ټمپلیټ شو. بل ټمپلیټ کې د خبرونو سایټي دې ځای کې د سایټ نوم دی، دا مینیو ده، خبرونه افغانستان جهان. دغه ځای کې وروستي تازه چې څه دي هغه راځي. دا ډول په دغه ساحه کې سلایډر دی او سلایډ شو ده او دا ورسره هغه وروستي لیکنې دي چې هر څومره ته غواړې هغه دلته راوستلی شي. دغه ساحه یې جوړه شوې، یعنې دلته بل سایډ بار دی او دغه ساحه کې بل سایډ بار دی. دې ځای کې دوی نور خبرونه لري، نور معلومات لري. دلته یې صلح برخه یې ورکړې ده. دغلته د ټویټر نه لیکنې راغلي دي، دلته راپورونه دي، سیاست، ورزش، دلته نوشته کې لیکنې دي چې کومې برابرې شوي دي او همدا ډول دغه برخه کې انځوریز خبرونه دي. په دغه سایډ بار کې د هوا حالات هم دي. دا اوس یو ویجټ دی، تاسو ته ما مخکې ویلو. نو دا یو ځانګړی تیم دی برابر شوی د خبرونو لپاره. تیم د هر کار لپاره، هر ویب سایټ چې برابریږي هغه به یو ځانګړی تیم لري. تیم کې چې کله تیم جوړیږي ځینې برخې مهمې دي. اول خو هغه جوړونکی په دې اړه فکر کوي چې دا تیم زه د څه دپاره جوړوم. هغه هدف معلوم دی، همغه تیم نه بیا یو ډیمو جوړوي، په ویب سایټونو یږدي فری او په پیسو باندې. فری کې تاسو ته لږ شیان اویلیبلي، یعنې لږ کار ترنه تاسو اخیستلی شي، او په پیسو یا پیډ کې بیا هغې کې بیا تاسو ته ډېر اسانتیایي په اسانۍ سره ویب سایټ برابرولی شئ. نو په هغې برخو به بیا وروسته غږېږو. د تیم یا د ټمپلیټ دغه برخې مهمې دي. مین انډیکس ټمپلیټ به لري، انډیکس ډاټ پی ایچ پي باندې شروع کېږي. پیج ټمپلیټ به لري، هیډر به لري، فوټر به لري، سایډ بار به لري. د کمنټس لپاره به ټمپلیټ لري. سټایل ډاټ سی ایس ایس کوم سټایلونه چې جوړیږي، رنګونه او دا هر څه به په دغه فولډر کې برابري، او فنکشن یې به لري. دا د تیم هغه مهمې برخې دي. مین انډیکس، پیج ټمپلیټ، هیډر، فوټر، سایډ بار، کمنټس ټمپلیټ او سټایل تیم فنکشنز. دغه برخې دي چې په دې کې به یو تیم به دا برخې لري. نو دغه زمونږ لومړنۍ معلوماتي لنډه ویډیو وه. خبرې هم ډېرې په ډیټیل ځکه ونه کړې چې کم دوستان له کمپیوټر ساینس یا هم د سافټویر ډیولپمنټ نه لرې دي، هغوی ته بیا خسته کون کېږي. او زه غواړم چې په دغه کورس کې ټول هغه ملګري دوستان را شامل شي چې څوک صرف دلچسپي یا د دې لیوالتیا ولري چې هغوی د ویب سایټ ولري یا ویب سایټ دې جوړ کړي. نو دا به زموږ لومړنۍ معلوماتي ویډیو. بله ویډیو کې به موږ عملي کار شروع کوو.